ستړي مشي وخت مو په خیر ګران کتونکو شه خالص تاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. نن د زله باجوړ راغګانو ډاګ نرسری کې موجود یم. دلته پری ډیسټریبیوشن شروع دی د ونو لږ شانته بوټي ورکي د میوو بوټي پکې هم شتري. زمونږ سره موجود دی عمران خان فارست آفیسر دی. د دوی سره به خبرې ترې کوو او معلومات به ترې ترلاسه کوو. عمران صاحب هرکلی درته وایو. ډېره مننه چې موږ ته وخت راکړو. ډېره مننه شه خالد صاحب ستاسو ستاسو د ټیم او اسپیشلي د شمال لیډو ډېره مننه چې تاسو په دې اهمه مقرره لئ او زمونږ او د عوامو ترمنځ تاسو یو سورس یو ذریعه جوړه شوئ. کوم ډسټریبیوشن شروع دی د ونو بوټو څه طریقې کار دی؟ اصل کې شه خالد صاحب تاسو وکاته زمونږ خو دا 10-15 ورځو نه دا پری ډسټریبیوشن سټارټ دی. دا زمونږ سره درې قسمه نرسری دي شه خالد صاحب تاسو لول زه په بیکګراوند پوه کوم. یو زمونږ سره دی بیر روټیډ نرسری. په هغه کې چې کوم موږ سره ننګې جوړو والا کوم دا غټ بوټي کېږي کوم سیزنل پلانټ چې کوم دي چې هغه چون کې په یو دی وخت کې سپرلی کې او په بل دی وخت کې کالو سر مطلب هغه بوټي به دې کېږي هغه موږ په دې ټیم کې وباسو. مطلب په هغه کې زمونږ سره توت دی سپیده ده بکاین دی ایلنتس دی داسې قسمه نور بوټي دي دا ټول موږ سره په دې کې موجود دي. یو جی زمونږ سره د فروټ نرسری فروټ چې کوم نرسری ده جی په هغه کې زمونږ سره لوکاټ دي اخروټ دي خوبانې ده غوز دی او انار دی داسې قسمه بوټي موږ سره موجود دي. او دا غینې علاوه جی موږ سره درېمه نرسری چې کوم دا غټ ټیوب نرسری ده. ټیوب مطلب کم غوتو والا یا بیگز والا کم بوټي چې دی پکې ناغي کې موږ سره چیل دی نختر چوتو وی لاچی ده دیار دی پلو سره داسې قسمه بوټي دي. نو د دې طریقې کار خدا دی جی چې دا زمون کم لوکل باډي سیستم دی دازل کم زمونږه ناظم اعلی صاحب چې کم دی داغي او داغي کم لوکل وی سي چیرمنان چې کم دي هغې له موږ دا فارم ورکلی دي او دغه فارم په ترو باندې موږ د ذمېدارونو ته د اسانتیا دپاره هغه فارم موږ د لوکل وی سي چیرمنانو ته او د ناظم صاحب په ترو باندې حواله کړي دي. هغې مطلب دا دی چې یاره دا خلک د کالونۍ او دغه چکرونه بچ شي او دفترو د چکرونه په اسانه باندې هغې هلته خپل فارم وصول کړي او سیده چې د هغې کوم بوټي په کاري سیده هغې نرسری ته دغه فارم راوړي هغې ته موږ دا بوټي فری آف کاسټ مطلب بغیر څه د معایضې ورکوو. صحیح. د یو فارم باندې تاسو تقریبا څو بوټي ورکوئ؟ اصل کې داسې ده جی شاخالی صاحب زموږ سره چې کوم دا بیر روټیډ غټ بوټي دي دې دپاره موږ لیمټ 100-150-200 بوټو پورې دغه کلی دی جی موږ چې دا داسې بوټي دي بیا د خلکو نه خرابیږي. بیا چې موږ سره کوم د ټیوب بوټي دي هغه نختر لاچی دیار هغه چرچا سونه ډیمانډ دي دغه سزې یو کرلی شي نو موږ هغه په زراو مورکو. تاسو د بوټو خبره وکړه لاچیم پکې یاد کړه د دې نه خلک ډېر ریږي وجې دا اوبه ډېر راکاږي او خلک ډېر نه خوښوي. اصل کې شاه خالد صاحب تاسو ډېر ضروري تپوسو کو په دې موقع او اکثر د خلکو په ذهنونو کې د دې متعلق یو تشویش او یو ډرابیک شته دی چې جی واقعي د لاچی او داسې بوټې دی چې اوبه کم وي او لاچی پرسکه دا چلو کو هغه چلو کو او دا چون کې یو بیسلس خبره ده او نعوذ بالله دا یو مخلوق طرف ته د یو توجه ده چې دې مخلوق دا کار وکړو نو نعوذ بالله دا زمونږ عقیده خراب شو عقیده یې موږ خراب ده شو چې موږ یې مخلوق ته توجه وکړو چې دې مخلوق داسې دا کار وکړو. ٹھیک شو جی د اوبو د کمی یا غو وجوهات به تاسو ز بیان کما ز به تاسو ته عقلی نقلی او سینسی ټول اصول باندې د دې سپیشي د غو کما او چون کې داسې څه قسمه دغه نشته دي تاسو ته موي چې هغه یو سلی ته چاویل چې سپی در نغو غوړو هغه خپل غوګ نه کتو هغه سپی پسې منډه والا هم دغه ریزن دی. په دې دنیا کې شخالی صاحب د هر یو شی خپل یو کنزمپشن ریټ دی مطلب دا غي څه دی دا غي د استعمال هم د خوراک او د اوبو. ٹھیک شو جی فار ایگزامپل ز کو تاسو ته په هغه کې مثال ویم چې دا انسان چې تګی شي ډیر زیات او روجمی یا ټول ورځ د نار نوره تیر کلی او دا تګی شنو دا چې کور ته راشي یو ویمال وګره والی نو پترتا د چې د خلک په ګیلاس کې په جام کې وبرالي. ٹھیک شو جی هغه دا سی چې د په ګیلاس یا په جام باندې دا غته نه ماتیږي گزاره کی. ٹھیک شو خو کوس په دې په ځای باندې چته د غوا میخه ګړې بزی موږ دغه کو نو غوا میخه تاسو په ګیلاس کې یا په جام کې وبنګ دی اغه له خلک بالټی یا داډه کوي. ٹھیک شو جی هغه به هرگز دا مطلب نه چې راځي د غوا میخه وژنو د وړي ریسک د خدای پاک مخلوق دی د خدای نظام دی د چا کنزمپشن ریټ به زیاتی د چا به کمی بل اصل کې دی دنیا کې مختلف مخلوق دی د هاتی نواله تر ماشی نواله هاتی پوری
ٹھیک شو جی مطلب دا دا ہر چا جدا جدا غی کنزمپشن ریٹ دے او تاسو تبہ زدا دی ڈرابے کوم بیان کما او د دی کم پیدی چ کم دی غوته کوم بیان کم ٹھیک شو جی خو چون کی زمنگ با جوړ خو ډیره غریب سیمه دا غریب علاقه دا نو دلته غټه مسله خلکو ته د سونی دلرګی ٹھیک شو جی او د خلکو د انرژي پورا کول د پاره مطلب دلته انٹرنیټ سورس نشته چې یګی سی استعمال کی یا د سیبل د ټول د انرژي غټ سور چ کم دی غزم سره د سونی لرګی دی نو د ټولنا لاچی چ کم دی بهترین شیدا دی چې دا یو پاس ګروم سپیشی دی ٹھیک شو جی پاس ګروم مطلب دا ډیره جل غټی کی جی او بل پدی کی دا یو کیش کراپ دی ته من کیش کراپ او دا لسته کاله با ته کټ کول شي جی ٹھیک شو جی او بل دا چې کم دی پدی کی کاپ سسټم ډیر زیات سترنګ دی کاپ سسټم څه ته وجی دا چې ته یو بوټی کټ کی دا دوه بچی کوي چې دوه کټ کی سلور کوي چې سلور کټ کی اته کوي جی دا بیا نه ختمی کی ٹھیک شو جی زمنګ ذمہ دار د پاره دا یو بهترین شی دی چې دا غي د سونه د پاره بل پدی باندې قانوني سبین نشته وس دا سپیشی دی جی نختر دیار یا مطلب سیړی ناغه کو په یوزې کې ولاړ مې قانوني پاغي باندې د حکومت طرفه پابندۍ راغته نشي کټ کولې دا غي لوازمات ګران دي نو دا زمون کمیونټي ته د خشاک د رسولو یو اسانه طریقه ده جی دا غي د پرمند بل دا غي د پر زمون د فل پین پیپر انډستری نه ده څنګه چې چاینا ده یا د نور ملکونو متاستوي دا غي د پر ډیر زیات ضروري شه ده د فل پین پیپر انډستری د پر د چیپ بورډ هارد بورډ د پر بل شي خالص د ټول نغټه پیدا چې کم نه ده لاچی دا نومبر دسمبر چې کم زمون سره د ښنې ورځي جی باغی کی مطلب ټول په باجوړ کې الموست هر قسمه ګلونه ونی بوټي دا باندې ورځي دا ختم شي نو زمون د هنی بی شادو مچي چې کم دی د ډیر پر د خوراک بل ذریعہ نه ټیک شو جی نو دا د هنی بی د خوراک د یو مین سور چې کم دی د دې ګل دا په نومبر دسمبر کې په دې ګل لازم ا دې ډېر بهترین شادي بل دا غینه علاوه جی زبتاست د نقصانات مخه ما چې رجی د نقصانات سری د دې جی د ټول نه غټ نقصان چې کم دی د من په دې اګریکلچر لینڈ کې نه پریپر کو مطلب کم زری زم کې چي دي دا غي مین وجدا دا چې د لیپس کم ډیکمپوزیشن چې کم دی دا پاسان نه کی بل په دې کې لیپ ټاکسیسټی ډېر زیات ده نو دا موږ صرف زری زم کو کې نه پریپر کو جی موږ چې د دې زری زم کې چې کم دی نه خراب وي ٹھیک شو جی نور د دې داسې نقصانات نشته چې تاسو ته زویم چې یاره د دې دومره ډېر نقصانات دي اسې قریبا د کم پری ډیسټریبیوشن شروع دي څومره بوټي به تاسو خلکو ته ورکوي اصل کې زموږ ایس پر سکیم ټارګټ دي مختلف ٹھیک شو جی موږ به 3-4 لک پورې د بیر روټډ نرسری چې کم دي په دې کې زموږ سره ټارګټ دي ایس پر سکیم پروویژن 10-12 لک زموږ سره د ټیوب بوټو کم ټارګټ چې دي ان شاء الله دا به موږ ورکو دا 20-22000 بوټي دا به د پروټ موږ ان شاء الله سکلي تقسیمو شي یو سره بوټي وی سي کوړتا څنګه نالګي او به خصمانه په څه طریقه وکي اصل کې شخلص سے مختص توختی ویل چې د بوټي دوړلونه د بوټي خصمانه ضروری ده ټیک شو جی سړی د 1015 بوټي وی سي خو شداغي خصمانه وکي کم چې جی آل مزمنګ د ټیو بوټي دی مطلب غتو ول دی نو داغه د پلی ور چانس ډیر کم دی هغه سه الډی د خاور یو سٹاک موجود دی ټیک شو جی نو زما ذمہدارونو ته خواسته چې دغه بوټي لګی دا د نن نو وکي چې سال کړه دا وتري نو د نن په قلار په بلیډ د غتی کټ کی ټیک شو جی یو طرف بل او داري په قلار شندې پټس تکوس کی چې د خاور د چم مات نشي خو دا چم مات شو جی بیا دا بوټي چې کم دی د سروایول پرسنټیج مطلب ډیر کم دی دا به پیل کیږي ٹھیک شو جی دویم نمبر زمنګ سي جي د بير روټډ بوټي دي کم دا ننګ جوړوالا نو د دې آلموست د دې ډرمین سي پیریډ دی جي ٹھیک شو جی مطلب په دې ټیم کې موږ دا بوټي زکه واسو چې دا خوابي د حالت کې دی دود دي دا په ځان نه پويږي جي دا تر دې ځنه اوچت کو بل زله دی وړو جي الته دی ولګاو چې دا کله بیا رايخيږي بده کې جون لګي جي نو دا بیا الته سپراوت شوی یا شین شوی ٹھیک شو جی نو دا خوابي د حالت چې کمی په دې کې دا بوټي توي سي جي نو دا جوړ جوړ لګول پکاري کم سے کم ددی دا خاور چ کم دغه پراپرلی دغه شی پرشی چ بیا دی کی غیریشن کیږي وچیږي نه او کوشش کو چې څنګه بوټي ولګوي بس دته پوری واړو ٹھیک شو جی بیا د پہلے ور چانس کم دی ډیر زیات کم دی صحیح ډیر زه تم نه چ مونږ ته مخترا مهرباني ډیر مانه شخالی سب تاسو استاد ټیم ډیر مهرباني اسلام خجی دا تاسو د عمران خان کوم چې فارسټ افیسر درغه خبره تاسو واوردلې بلا خلک راغلي دي ماشومان کشران مشران او د دې جنې بوټي وړي دا غوسره به خبره ترې کو چې دا سب کم جن راغلي سنوم دي زمانو خان پچی دي زم د ډیګري کالج زما کور دي سره تحصیل سره زه دي او زه دې نه سړی راغلم په دې کې مخ مخ کارم کا خوس مې خپل بوټي مزانونو په دې کې زما سره ولا ده ولا موږ نه راکې تود دي شړندۍ ده د پروټو لپاره مقصد ده لکه خوبانه ده شلتالو ده غوز ده
لو کارت دے دا مختلف بوٹی پکی دی ماشاءاللہ ډی خسته بوٹی دی او هر سړی ته مقصد دا څلور څلور پنځه پنځه ګړی ورکې کنه نو تاسو پارم مخ جمع کړی دا کله سر کوي پارمونه جمع کړی غیر قانوني کار نه کوم دا پارمونه جمع کړی په پارم باندې خپل بوټی راکې او دلته مقصد دا دی چې ما اکثر موږ کې کارم کوګره خود غیر پارم چاله بوټی نه ملاوي په یو پارم باندې څو بوټی ورکې په یو پارم باندې 200 150 بوټی دا ملاوي مقصد دا دی چې کسي 200 کې کنه مختلف خو لګه 200 نه پورته نه یو داشن د 200 150 د بوټي ورکو د پروټو غزان دی د پروټو باندې اب سور کوي یو پروټو باندې هر یو دا باندې موږ مقصد د دل کډری دری بوټي د هر یو شینه ورکو هغه تقریبا 12 14 بوټي برابر شي د پروټو دا ډیر شي دا چې او دا چې وی شي کنه نو بیا یو بوټي په سو خرسي نو سر د دې دا خو چاته نه معلومه ځکه چې دا کم سه کم دا چې بار چې خرڅیږي کنه نو د دې یو بوټي خبره چې دا 200-500 روپۍ خو دلته شی موږ ترکه پریمی لاویږي کنه نو د دې قدر د دې اصلي په کار چې موږ د دې قدر وکړو او دا موږ ویسو د دې پر موږ خپل کړه وکړو خو برابر نه کړو دا غي حفاظت وکړو نو علاقه د دې مقصد دا دی کوم مطلب دا د خرڅ لپاره نه چې وړې نو ته بنه لوي او خرڅوي به نه نه دا خرڅ نه دي دا خو مقصد دې لپاره چې دا خو موږ حکومت راکې چې تاسو ویسو ځنه نه کړی او د دې حفاظت وکړو خدای نه چې سړی ویس سر او بیا ته پولیس ته کیدی او چې حفاظت وي نه دې په کار چې حفاظت وشي ډیر مننه نه السلام علیکم حاجی بل روزان رسول الله تاسو کوم ځای سنوم دی زمانم تاسو ټول ټول نو مخکې زو تاسو تار کړم شه خالی صاحب چې تاسو را لې په دې موخه باندې او زمنګ نم د انټرویو واغسته زمانم عبد القادر دې ز په دې نصرې کې چوکیدار هم د یو کال نه د دې چې څه خاص نامه ده د وبو دا کده لیبر دا کار سره د حاجی صاحب غری پوساته سره د عمران صاحب د شوکت سره حاجی صاحب سره غری پوساته سره د دې ما ټول د کال چې کومه خاص نامه ده کوغه په هر شکل کې دا د شپې چوکیداری هم د سولر ده دا کړی ده د تاسو کوي او لکه چوټي وشي کنه اج سو کم نه ما ځګر نه وخت دی نو چې ملګری راشي به خوته ګړې ورکوي کنه نه جی دا غته سکار دي چې غیر ایګل طریقه ده بیا ځکه چې هغه مو ته چې ملګری نږدې رشتہ داری نو بالکل جی نکیږي ځکه چې بابو صاحب دا هدایت دی مونږ ته چې یاره زمانه بغیر زما موجودګۍ نه بغیر به هیڅ چاله یو شین ورکوي یو بوټی هم نه ورکی نه بالکل جی ځکه چې دا کم پارمونه او کم بوټي دي زموږ سره ټوله ډیټا ده بابو صاحب سره نو دا چا چې پارم جمع کړي بیا سبا باغ وي چې ماته بوټي میلاو نه شو نو بیا کرپشن شو دغه شینه پاک دی بالکل ان شاء الله شپه ورځ تاسو هر ټیم د څوک داسې ثبوت کول هم نشي چې بغیر پارم هم بوټي ورکو سي ډیر مننه وخت راکوه اوکے السلام علیکم خریدا ځوان را سوال لري تاسو سنوم د کوم جن راغلی زل رحمان نن د خان راغلی در سره ایت بوټو نو پارم د جمع کړي وکنه او جی پارم هم جمع کړي نو بوټي په تدرکی او بوټي پارم مرا واغې سوس را ته بوټي راشماري او سې ته وډو ده او سو پارمونه جمع کړو ما خود و جمع کړو بس در سړی خپل د جیداد د تعداد پورې دغه دی نو چې چا سوم نه زی غ پارم جمع کی نو په یو نوم دوه کنه بیل بیل نه په بیرو بیرو او سپارش خو به خام مخه کړی کنه چا ته خو نو سپارش پکې نشته بس ناظم صاحب دغه در کی دا چې ور شهر چاته ناظم صاحب رنګ کوي نہ ناظم سے بار چاہتا تھا کہ کئی بس ور شی تو کو تو زما بوٹی لگی غول دا غور کی دا پارم ور کی ہاں ابے ڈی پو سے دسخط کی دلتے غور اولی کی بدلت برازی پو بوٹو سے دیز نہ پیوڑی چ بوٹی وے سی کنن بل تو سو بے کوی نہ نہ لو کر نہ ہوس دا نال وقت دے دی د بوٹو رزی دی خدا بازار کی بے پیسو ملاوی کی دلتے سرکاری ور کی ڈیرہ من وقت رکھو یو بل زوان ہم دے دیم بوټو پس راغله دې کوم ځای راغله اوسلم دې ما سویب نوم دې دراغه غانو ډایګي او بوټو پس راغله مخپت خطرې قراته ملاو شي ته خو دې زی کنه به خو ستا آشنا می کنه آشنا مون خو په خپل کې کارم کول لیبر په دغه نو به خو به ته ماغستان وړي نه نه د تیراز به کرپشن ده خجی دا تاسو خبره ترې واوریدلې د فارست افیسر محمد عمران صاحب او د غشان ته کم خلک چې راغلي وو د بوټو لپاره ځوانان پکې راغلي او مشران او کشران او بوټي وړل د خلکو ټولو مخ کې پارمونه جمع کړي دي او بیا پسې کال کیږي چې کال پسې وشي سبا وې تراشه نو صرف هغه خلکو لپاره بیا بوټي ورکي او چې کوم کسانو پسې کال نه شوي هغه ته داسې بوټي نه ورکي پارمونه نه مخ کې نه جمع کړي دي تاسو مراتل شي دغه بوټي ترلاسه کولای شي خو چې کله تاسو پسې کال وشي خو صرف د بوټو یوازې وړل نه دي چکره تاسو بوټي ویسي نو بیا د اغه خصمانه هم کولی اولی په طریقه باندې سړی ځان پوهی کی چې دا څنګه نال کما په څه طریقې نال کما طریقه زده کی او داغه نرسته بیا داغه په صحیح طریقه باندې خصمانه هم کول تیر زه ته مننه تاسو ټولو ته بل ریپورت پوره شخاله تور کې اجازه خښ په خبره الله فمان.